د لوی او بخون کی خدای جل جلاله په سپیشل نامه پایل کوم ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټول مخلوقات په لون کې دی. زموږ نبی محمد صلی الله علیه وسلم په خپل کور او ژوند کې د نور لپاره یو ډول خ پیشوا دی. ټول سنا او صفات دغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټول مخلوقات په لون کې دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ژباړه: فرښتیا توګه سره تاسو ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغلی او هغه ستاسو څخه دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، یقینا الله جل جلاله محمد صلی الله علیه وسلم په ټولو مخلوقاتو کې د دې لپاره غوره کړ چې د رسول او د خپل استازي په توګه خلقو ته ولیږي، د هغه سینه پراخه کړه او د هغه مرتبه لوړه کړه، او همدارنګه د بشریت ټول صفتونه او ښه صفتونه یې هغه ته ورکړل. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ټولو خلقو کې ډیر زیات با اخلاق انسانو، او همدارنګه د هغه نفس پاک او د هغه زړه پاک، د هغه فکر لوړ او اوچت، او همدارنګه د خلقو سره به یې چال چلن په ډیر ښه ډول ترسره کولو. الله جل جلاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د اخلاقو په حق له داسې فرمایلی دي: وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. ژباړه: په یقیني توګه سره ته د بشپړو اخلاقو خاوند یې. کچیرته زموږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوند کې څوک فکر وکړي، نو هغه به وګوري چې هغه د ټول بشریت لپاره یو ښه پیشوا دی. الله جل جلاله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هکله داسې فرمایلی دی: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. جبالا بيقيني توغا سارا پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو خا پیشوا ده هغه چا ده پارا چې د الله جل جلاله او د آخرت امید لري او الله جل جلاله ډیر یادوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې یو ښه خاون او یو ښه پلار او یو ښه نیکه وو. په ځانګړې توګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: په تاسو کې غوره زما لپاره هغه څوک دی چې د خپلو کورنۍ لپاره ښه وي، او زه د خپلې کورنۍ لپاره غوره یم. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اخلاقو کې که نظر وکړو، نو هغه په خپله کورنۍ کې یو ښه ژوند ترسره کړی دی. هغه د حضرت خدیجی رضی الله تعالی عنها سره یو خجوان پیل کړ، او دا غي په حق لوي ویل چې خدیجه رضی الله تعالی عنها ډیر سره رحمی کوي او همدارنګه د میلمنو عزت کوي او حق بیانوي. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حضرت خدیجی رضی الله تعالی عنها هغه احسانات د مرګ څخه ورسته هم هیر نکړل، او هغه به همیشه یادوله. یو ورځ داسې کیسه کیږي چې یو بوډۍ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کور ته راغله، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې ته پاسېدو او ډیر عزت او درناوی ورته وکړو. حضرت عائشې رضی الله تعالی عنها پوښتنه وکړه چې د الله رسوله، د دغې بوډۍ د ډیر درناوی لامل څه دی؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې دغه بوډۍ د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها په زمانه کې راتلله، نو همدې لپاره ما د هغې درناوی وکړ چې د هغې یادونه وکړم او احسانات باید هیڅوک هیر نه کړي.
همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په حق له نور هم بلا بلا حدیث بیان کړی دی چې له دې جملې څخه یو همدارې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په ما باندې داسې وخت کې ایمان راوړیو چې ټول خلکو له ما څخه انکار کولو او زه یې په هغه وخت کې رښتیا وګڼلم چې خلکو زما خبرې دروا ګڼلې او همدارنګه په داسې وخت کې ماته مال او پیسې راکړې چې خلک له ما څخه تلل. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل کورنۍ سره مرسته کول او د هغوی اړتیاوې پوره کول. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به خپل کالي په خپله ګنډل او خپلې پاڼې به یې پاکولې او په کورونو کې به یې هغه کارونه ترسره کول چې سړیانې ترسره کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به چې کله د لمانځه وخت راغی نو اودس به یې کولو او لمانځه ته به تللو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم به همیشه هڅه دا کوله چې خپلې کورنۍ ته خوښي وروبخي او کله به چې کور ته ولاړ نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها سره به ګرځېده. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپلو لورګانو او زامنو سره هم ډېر احسان او ادغو عزت به یې کولو. فاطمه رضی الله تعالی عنها به چې کله راغله نو هغه به یې ښکلوله او هغه به یې ډېره نازوله او حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایلی دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو مجلس کې ناسو نو حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها راغله نو هغه خپل کړه او دا غي هرکله یو کړ. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل لمسیانو لپاره هم یو ډیر ښه نیکو دا غوی درناوی کولو او دا غوی صله رحمی او همدارنګه دا غوی سره به لوبې کولې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو ورځ په منبر ولاړو او خلکو ته خطبه وروله چې حسن او حسین رضی الله عنهما دوانه راغلل او سری کالی اچولیو کله به پاسېدل او کله به کېناستل. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له منبر څخه ښکته شو او هغه دواړه یې په غېږ کې ونیول او منبر ته یې له ځانه سره وخېجول. یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم تېرېده نو حسن رضی الله تعالی عنه ولیده چې د ماشومانو سره یې لوبې کولې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر خوښ شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلکو باندې لمونځ کولو چې د هغې بله لمسۍ امامه رضی الله عنها هغې مخکې تېر شوه نو کله به چې ودرېدو هغې به یې غېږ کې نیوله او کله به چې سجدې تللو نو هغه به یې په ځمکه کېنوله. نو دا په خپله د دې ښودنه کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم همیشه د ټولو درناوی کړی دی. مونږ او تاسې ټول دې ته اړتیا لرو چې د خلکو ترمنځ مینه او محبت خپور کړو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل پیشوا وګڼو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بشپړ اخلاقو خاوند و نو مونږ او تاسې هم باید دغه اخلاق په ځان کې راولو او همدارنګه هغه یو ډیر ښه رښتینی او عزتمند او درون سړی و او ډیر عادل او شجاع و. نو همدې لپاره الله جل جلاله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حق له په قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. نو الحمد لله پارا الله جل جلاله فرمایل دی چې کتا سو غواړی چې د الله سره مینه وکړی نو زما ته بيداری وکړي او ستاسو د ګناهونو بخنه به وکړي او الله بخون کې او رحیم ذات دی. الله جل جلاله دې مونږ ته توفیق راکړي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پسې په خړ ډول سره اقتدا وکړو.